چې کله به پیغمبر دغه ترتیبونه یاد کړو چې دا پر امت راځي، نو صحابه به پوښتنه ځین کوله مل مخرج منها یا رسول الله، ای د الله رسول، د دې سه به موږ ځان څنګه کړ، زموږ د حل لاره به سي؟ نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته ویل کتاب الله، د الله قرآن حل دی، انه کتاب حکیم، د حکمت ډیر ډک کتاب دی، وحبل الله المتین، د الله د تعلق رسی ده، او صراط الله المستقیم، د الله پورې د رسیدلو سیده لار ده. که د الله سره مضبوط تعلق غواړې، او که د حکمت ډکه طریقه د خلاصون غواړې، او که د الله پورې د رسولو ترتیب غواړې، خپلو بچانو ته قرآن په لاس ورکې، خپلو زنانو ته قرآن په لاس ورکې، خپل بوډاګان قرآن راواخې، او خپل کور او خپل خاندان کې د قرآن اوازونه خپاره کړې، او په قرآن باندې خپل لاسونه ولګوئ. زه ستاسو ذمهوار یم چې بیا به الله تعالی ته سره چې ستاسو تعلق جوړ سو، الله تعالی به دا مرض پر تاسو باندې نه راولي. او یوه بله خبره کوم، آخره خبره، چې د مرض د حل لار، د مصیبت د دفاع لار، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په صدقه کې ښې ده، چې څومره مې د وس مطابق اوسي صدقې وکړي. هغه ترکیبونه چې دي، چې یا په کورو کې کښېنې، او یا لاسونه مسره ملاووي، او یا اجتماع مجوړوي، یا لاسونه مینځي، زمنم دا ټول ظاهري ترتیبونه دي. د دې سه زموږ شریعت څوک نه منع کوي، ډېره ښه خبره ده وی کوي، لیکن عقیده دا جوړه کوي چې الله تعالی را باندې راوستلې ده د خپلې بدعملۍ په خاطر، او چې درسو پورې مې د بدعملۍ سه توبه نه یکښلې، الله تعالی دا سزا زما د قومه نه لرې کوي، او د دې علاج په صدقه باندې وکړي. زموږ بزرګانو لیکلي دي چې کله مریضي راځي او تکلیف راځي، نو د هغې دپاره در دوا او در دارو ډېر نفبخش علاج چې دی هغه صدقه ده، چې د صدقې په ذریعه باندې الله تعالی د دې علاج کوي، او صدقه چې ده دا د دوا او د دارو سه مخکې ده. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث هم دا دی چې داو مرضاکم بالصدقه، د خپلو بیماریو علاج په صدقه باندې وکړي. حضرت عبداللہ ابن مبارک حضور ته یو سړی رالی، ورته حضرت ډیره سخته ناجوړي مې ده، او اووه کاله کېږي پر دې ځای مې دانه ده، دا وینې ځینې راوځي، چې څومره مې د مځکې پر مخ څومره طبیبان دي، دا مې ټوله وکتل، لیکن د الله تعالی ته اراده در اوسه د دې د شفا نه ده سوې، نو ماته یو طریقه راوښی. حضرت عبداللہ ابن مبارک ورته یو لاړ سه په دې کلو کې وګرځه، چې کم کلي والا د اوبو د کاختیو سره مخامخ دي، په خپل مال او په خپل صدقه باندې د هغې کلي ته یو څاور وکاږه، چې کله د څا اوبه راپورته سي، زما عقیده دا ده چې دا به په خپله دا وینه کښته کړي. هغه سړي چې کله د حضرت عبدالله ابن مبارک په دې پیغام باندې عمل وکړي، نو چې په کومه ورځ باندې څا اوبه راغله، نو کې په هغه ورځ باندې الله تعالی د ده د وینې دانه ور وچکله، الله تعالی بیا شفا ورکړه.